السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو اندر ویلاگ. امید لرم ٹول با روغ جوڑ وی. زمو ویلاگ چې کم دی هغه نن زمو کم کلاس میٹس چې کم دی هغه گیدرن کړی دی، یو اډوکیشن پروگرام یې جوړ کړی، موږ ټول پکې انوایټډ یو. نو هغه به ګورو، هغه به تاسو سره انجوائے کوئ. موږ ورځو اوس فی الحال خپل کم فرینڈس دی. زه دې ته ګورې دا اوسه پوری تیار نه دی، او دا زمو کم دانه دا ټونه دا عبدالله بھائی چکم دے ٹون نا پنکچول دے ودا پخپل ٹائم مانی بالکل آواغ تو گورے دے خرش او سا پوری ریڈی نہ دے سب کو سڑو کی دن شوی دے خراوزا شبرازا او خبر کو ما تو زون ڈپارٹمنٹ گنے نو لگا تو کچھ انوائٹ کڑے نے چائن وائٹ کڑے اچھا نہ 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 زنگ سے نہ دا بینڈ دے زنگ سے نہ دا بینڈ دے صحیح نا دا پوری کی روان دے شکر گزار شاہی گور ابھیان چکم دے منگا خپل ڈپارٹمنٹ ہمیشہ ویلکم اینی ٹائم ویلکم کی زخیر دے زخیر دے مون زان دے رکو نا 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 تاسو بینی تاسو مکمل بینی تاسو نا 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 بینی بینی بس مستر پاتو جی دے خیرا سوئی دا پارٹی اور کوڑی سر پارٹی دا اسکر تھے دے جانی پکی شاہ فاروق تے ماشاءاللہ شاہ فاروق کو ماشاءاللہ مطلب دا کو کی بینی دا کو مکمل بینی دا بازی دی ریلیکس ریلیکس ہمرا اوسی تکے داونا دی جکم نے کوٹ نہ ہوگی کلا واسکٹ اچ کلا کوٹ اچ کلا واسکٹ چین کے کلا کوٹ سوخ کا کنا دوم رکھ او یارا بیام سوخن دے نش دے خورا جا یار جب ایسے فرینڈز اپ کے ہوتے ہیں نا تو پھر کسی چیز کی فکر نہیں مطلب کس چیز کی ضرورت نہیں ہاں پارلر سو فائنلی تقریبا 1 گھنٹے کے بعد وی ار ریڈی ٹو گو وہاں پر لوگ ویٹ کر رہے ہیں گائز زمون جی کم پریویس ویلاگز ہو آغا زمون ٹرپ بارے کی ہو نو آغا وجہ جی کم دے زمون ویڈیوز بیا رانلی وجہ داو چلتا موسم خراب شو او تیارم ڈیر زیادہ شو ناغی وجہ نبیا مونگا نور ویڈیوز جوڑ نکڑا نو نبیا مونگا بشام لار باندن رالو نو آغی وجہ ناغی کی بالکل صدا سے خاص نو جمگا تاس تخول وے نو دی وجہ جی کم دے آغا ویلاگ زمون اینڈ شوے نو زمون نیکسٹ ویلاگ دائیو دے وہ سمجھ کم دے زمونگا فرینڈز گیدرنگ کرے ہم سیم اگر ڈپارٹمنٹ یو اگر فرینڈز یو نو انشاءاللہ ہوپ یو گائز ول انجوائے دس ویڈیو پروگرام ہے بس صرف آپ کی کمی تھی آپ آ گئے بہت اچھا پروگرام تو بہت اچھا ہے ابھی اڑ گیا سورج نو ہو گیا بس کل سے ہم نے کہا نہیں کہا ہے زان ہم نور ہو گئے کہو گنا کچھ ٹائم کے بعد یہ پروگرام سب کو چڑھ گیا
الحمدللہ اصل کې بوایز ډېر انرژي کې راغلی کنه ډېر ټایم پاس کنه مطلب بالکل بالکل کله ته ډیپ سټڈی وکې کنه نو دا پس بیا تاته ماحول ملاو شي هغه بیا ډېر انجوای کې نو دی وځنه اوس زمون انشاء الله ایگزامز دی افټر اوس پر اوس پر سٹارټ شو کنه پر سٹارټ دی وځنه زمون دا لاست گیدرینګ اوس ومنه چې کم نه نو 1 منت زمون ایگزام د پاتې شو دی نو انشاء الله ویل بی رائټ بیک Soon, inshallah. Okay, bye.